बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नूरल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या रहमतल लिल आलमीन। रफ़अ यदैन बारे छे यो चो ज़रूरी खबरें सरा शेयर कहूँ टोल मुसलमानान वरुणु ता दा गुजारिश था दा वीडियो पर तवज्जो सरा वारो और मख्ताए शेयर को और लाइक को। रफ़अ यदैन चिश्ता वेला कीजी नो रफ़अ यदैन देता वेला कीजी चकला अलमांजे रकूता जे नो रकूना मख्श बाद देना मुने लसुना चिक्के और चकला ब्या सजदेता जे रकू के और ब्याजे सजदेता न सजदेना मख्श बा देना मुने लसुना चिक्के देता वेला कीजी रफ़अ यदैन। न बाज़े कसान दा इतराज़ कहे कि बुखारी शरीफ से अहादीस मौजूद दी कि नबी करीम अलैहिस्सलाम रफ़अ यदैन बकवल सहाबा बकवल और हादिस न साबित दी बेतासो वले न कहो दमा खोजो मुसलमानान वरुणो पदे चे शक नस्ता कि नबी करीम अलैहिस्सलाम ना रफ़अ यदैन साबित थी यानी नबी करीम अलैहिस्सलाम दा अमल कड़ाए दा और सहाबा कड़ाए दा देश बिल्कुल शक नस्ता। खुद नबी करीम अलैहिस्सलाम ना हमेशा दे पारा रफ़अ यदैन हरगिज़ साबित न दी। नबी करीम अलैहिस्सलाम हमेशा दे पारा रफ़अ यदैन न दी कड़ी बल्कि दे खिलाफ नबी करीम अलैहिस्सलाम ना साबित था और सहाबा ना साबित था और कुरान ना दा मसला साबित दा चे रफ़अ यदैन अलमांजे चे उस हुक्म नस्ता। अल्लाह करीम कुरान मजीद चे इरशाद फरमाई अतलसमा सिपरदा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़द अफ़लहल मुमिनून बतहक़ीक़ सरा कामयाब सलो मोमिनान। अल्लाह पाक फरमाई क़द अफ़लहल मुमिनून बतहक़ीक़ सरा कामयाब सलो मोमिनान अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन। खम मोमिनान कामयाब सलो मख्ता अल्लाह पाक दे सिफ़तुन बयान करी दी चाहा मोमिनान कामयाब दी च दोल मंजुना आजी और प इनकिसारी सरा कई अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन यानी च दो खपल मंजुना पखपल मंजो चे आजी कई इनकिसारी कई नुहा मोमिनान कामयाब दी। दमा खुजो मुसलमानान वरुणो अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन दग आयत मुबारक मकसद चदा और दे तफसीर चदा और आजिना च मुराद नु तफसीर इब्न अब्बास से दग आयत मुबारक तफसीर मौजूदा तफसीर इब्न अब्बास से दग आयत मुबारक तफसीर दा से करायदा अल मुख़बितूना मुतवादिऊना ला यल्तफ़ितूना यमीना वला शिमाला वला यरफ़ऊन अयदियहुम फ़ी सलात। फरमाए च आजिज़ीन मुराद दादा ख़ाशिऊन मुराद दादा मोमिनान चकलल मंजुना कहे नुपदा से तरीके सर भी कहे च दो टोल तवज्जो अल्लाह तरफ तई इंतहा दर्जे आजिज़ी सरा इनकी सारी सरई वला यल्तफ़ितून अयदियहुम वला यल्तफ़ितून यमीना वला शिमाला और दोल मांझे दाले और दाले नगूरी दाले मांझे दो इल्तिफ़ात न के और फरमाई वला यरफ़ऊन अयदियहुम फ़ी सलात और आजिना मुराद दादा च दो बल मांझे से लासुना नच गए यानी रफ़अ यदैन बा दो न गए वला यरफ़ऊन अयदियहुम फ़ी सलात चुदोबल मानुष रफ़अ यदैन न कहे
نو عزتمند مسلمانانو ورونو دا دو آیات مبارک نا معلومه دا چې نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام با رفع دین کول خو آخر ته بیا نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام دا عمل پر شایده او د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام حدیثونه ثابت دي نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام حدیث مبارک تا حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نا روایت تا فرمائی چې آیا تاسو ته د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام المنج نتروشو یعنی چې نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام بل منج په کومه طریقې سره کولای نو فرمایي حدیث مبارک تا چې بیا حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ المنج شروع کړای او نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام چې المنج کومه طریقه وا په هغه طریقې سره المنج وکړای خو المنج شي رفع یدی نو وکړو یعنی لاسونه نه کړی شيګو سوا د تکبیر تحریمنا چې نیت تړلای نو لاسونه شکړو دینه ما سیوای بیا لاسونه نه کړی شيګو دا حدیث مبارک نا دا ثابت تا چې نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام رفع یدین ندی کړي آخر عمر شي او عزتمند مسلمانانو ورونو چې کوم خلک دا اعتراض کوي چې آیا بخاری شریف چې حدیث ترجیح کو د بخاری شریف حواله راکو یا د بخاری شریف چې کوم احادیث دي تاسو په هغه باندې عمل ولې نه کوو دین امنه اعتراض کوي نور احادیث نمانی نور کتابونه نمانی د قرآن تفسیر نمانی امامان نمانی صحابه و اقوال نمانی اجماع نمانی قیاس نمانی بس صرف او صرف بخاری شریف حدیث منی زما خلو مسلمانان ورونو د دو اعتراض چو جوابونه دي یا جواب خیدا دا چې آیا الله کریم داسې فرمایلی دی چې تاسو صرف بخاری شریف حدیث منو نور حدیثان منو آیا دا قرآن چې راغلی دی چې تاسو بس صرف د بخاری شریف په حدیث باندې عمل کوو د نور په حدیث باندې به عمل نه کوو یا شعر په یو حدیث چې داسې راغلی دی چې نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې تاسو صرف د بخاری شریف احادیث باندې عمل کوو نور احادیث کوم دي هغه ممنو زما خو مسلمانان ورونو یو جواب دادا چې قرآن او حدیث چې دا نه دی راغلي چې تاسو به صرف د بخاری شریف احادیث منو بلکې نور ډېر کتابونه دي سیاهی سته کتابونه دي نور ډېر کتابونه دي په زراو د احادیث کتابونه دي او هغه چې نبی کریم علیه السلام احادیث موجود دي چې نبی کریم علیه السلام دا عمل نه کړای دوام جواب دادا چې امام بخاری رحمت الله تعالی علیه چې کوم احادیث په بخاری شریف سے نقل کړی دي آیا د نبی کریم علیه السلام صرف دغه احادیث دي آیا نور احادیث نستا دینا سوا د نبی کریم علیه السلام په لکاو احادیث دي او په زراو کتابونه ور باندې لیکل شوی دي آیا سیاهی سته چې کوم احادیث دي د نبی کریم علیه السلام احادیث مبارک نه دي او سیاهی سته چې نبی کریم علیه السلام احادیث مبارک موجود ده چې نبی کریم علیه السلام به رفع نه کول نو آیا تاسو په هغه باندې عمل ولې نه کوو دوام جواب دادا چې امام بخاری رحمت الله تعالی علیه چې کوم احادیث نقل کړي دي دین ما سوا په لکاو احادیث موجود دي تاسو هغه مطالعه وکړئ او عزتمند مسلمانان ورونو که څوک دا وایي چې نه صرف او صرف بخاری شریف باندې به موږ عمل کوو په نورو احادیث باندې عمل نه کوو نو بیا دا خبره موږ سره تسلیمو خو چې بخاری شریف چې نور کوم احادیث دي آیا دو په نور باندې عمل کوي بخاری شریف څخه ډېر داسې احادیث دي چې په هغه باندې خو دو عمل نه کوي لکه څنګه چې بخاری شریف چې احادیث موجود دي چې په وینو باندې او داس نه ماتيږي آیا څوک به داسې وکړي چې د او داس کړای او د نه وینې لاړې سي او دا شکم د منجو کې دا وایي چې ما او داس نه ما څوک به داسې نه وکړي
हालांकि हदीस मुबारक तौर बांधे नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम हदीस मुबारक न साबित थी چې په وینو باندې او داس نه ماتیږي د غیر رنګ احادیث مبارک نه دا ثابت دي چې نبی کریم الصلوۃ والسلام احادیث مبارک شه دراغلي دي چې کومه غوښه په اور پخسلی هغه غوښه اوخره بیا د او داس ماسلای آیا چې په داس یو کې چې په اور په خغه غوښه خورلې او دا وایي چې ما او داس ماته زبا او داس بیا کو عزتمن مسلمانانو ورونو سلرمه خبر دادا چې امام بخاری رحمت الله تعالی علیه دا د حضرت امام شافعی رحمت الله تعالی علیه هغه مقلد ده شافعی المسلک ده نو ضروري خبره ده چې امام بخاری رحمت الله تعالی علیه با د خپل مسلک چې کوم احادیث دي هغه نقل کړی دي امام بخاری رحمت الله تعالی علیه د دغه حدیث مبارکونه خپل مسلک ثابت کړای دا نو هغه خلکو ته دا گزارش ده چې دو خبرو جواب بیا وکړو نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام حدیث مبارکونه ثابت دي چې نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام همیشه لپاره رفع یدی نه دی کړی اول دور شي کړی دی اسلام ابتدا دور چې غینا بعد دی خلاف ثابت تا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام بل منج کولا خو رفیدین بای نکول الله تبارک وتعالى دی مشتاق قرآن و حدیث باندې عمل کول توفیق نصیب کی واخر دعوایا ان الحمد لله رب العالمین.